افغانستان ته د جنرال دوستم دراتک د مخنیوي لپاره پر ترکیه د امریکا فشار. په توره بوډه کې د داعش د پرمختګ په اړه اندېښنې. او بیجنګ د امریکا لخوا تایوان سره د هر ډول مستقیمو پوځي تماسونو مخالفت وکړ. ګران لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. نن دوشنبه د 1996 کال د چنګاښ میاشتې 26مه نیټه ده چې د روان میلادي کال د جولای میاشتې له 18مې نیټې سره برابره ده. اوس هم بشپړ خبرونه. امریکا افغانستان ته د جنرال دوستم د راتګ د مخنیوي لپاره پر ترکیې فشار زیات کړی. یوې باوري سرچینې کابل نیوز ته وویل چې متحده ایالاتو له ترکیې غوښتي چې جنرال دوستم افغانستان ته راپرېنږدي چې په دې ډول به دغه ایتلاف کمزوری او د جنرال دوستم پر ځای به د نوموړي زوی فعال شي. جنرال دوستم ته نږدې کسان وایي امریکا د انقرې ایتلاف د پاشلو هڅه کوي، ځکه متحده ایالات فکر کوي چې یاد ایتلاف مسکو ته تمایل پیدا کړی. د ولسمشر لومړي مرستیال جنرال عبدالرشید دوستم ته په تازګۍ د مسکو د سفر بلنه هم ورکړل شوې ده. د افغانستان د ژغورنې عالي شورا تر نامه لاندې په ترکیه کې رامنځته شوی تازه سیاسي ایتلاف د متحده ایالاتو له مخالفت سره مخ شوی دی. ټاکل شوی و چې دغه ایتلاف ډېر ژر په کابل کې د یوې لویې ناستې په ترڅ کې په رسمي ډول اعلان شي، خو هېواد ته د دې ایتلاف د دریو غړو محمد محقق، صلاح الدین ربانی او عطا محمد نور له راتګ سره سره لا هم جنرال دوستم په ترکیه کې میشت دی. یوې باوري سرچینې کابل نیوز ته وویل چې امریکا په ترکیې فشار زیات کړی چې جنرال دوستم افغانستان ته راپرېنږدي، څو په دې ډول دغه ایتلاف کمزوری او په دې سره د جنرال دوستم پر ځای د نوموړي زوی فعال شي. د ملي جنبش ګوند غړي وایي متحده ایالات د انقرې ایتلاف د پاشلو هڅه کوي، ځکه په وینا یې امریکایان فکر کوي چې د دې ایتلاف غړي د روسیې په لور تمایل لري. اینا تشویش، ترس، حراس از این دارن که چون اینا رهبری از این ائتلاف اشخاص تاثیرگذار هستند در افغانستان، در سطح مردم، در مابین مردم افغانستان، به او خاطر بیشتر ممکن ما ایره رد نمی کنم کوشش تلاش از ایره دارن که بعد ائتلاف به جای خود نرسه، از هم بپاشه. یک تشویش کلان و بزرگ ایالات متحده آمریکا ممکن با تحلیل و با برداشت ما هم امی بوده باشه که به خاطر تمایلات یا گرایشات ائتلاف به جانب کشور روسیه. حضور یک شخص شرط نیست و اگر جنرال دوستم حضور نداشته باشد، حداقل پیروانش، کسانی که از اونا دفاع میکنند یا در حزب سیاسیشان شامل هستند، طبعا اونا در افغانستان زندگی میکنند و اگر کار بخواه از اونجا میتونه با پیروانش پیام یا مسیج را بفرسته و اجندا و یا برنامه را که داشته باشه مورد حمایت طرفدارش قرار بگیره. نوی ائتلاف له روښنایي غورځنګ سره یو ځای پر حکومت د فشار لپاره په کابل او مزار کې د 50,000 او 100,000 کسیز لاریونونو د رایستلو پلان لري. د ملي جنبش ګوند غړي وایي مسکو په تازګۍ د ولسمشر لومړي مرستیال جنرال عبدالرشید دوستم ته د افغانستان د مرستیال ولسمشر په توګه په یوه کانفرانس کې د ګډون لپاره د سفر بلنه ورکړې ده. سفر به اون سوال ریاست جمهوری به کشور روسیه، ما از دعوتشان بله شنیدم که اون تو دعوت شدن در یک کنفرانس مبارزه با تروریسم، اما ای که دعوت اینا پذیرفتن یا برنامه ایسا رفتن دارن ندارن از اطلاعی را ما ندارم. کابل ته د دغه نوی ائتلاف د غړو لرا ته ګورسته د امریکا سفیر په جلا جلا ډول له هغوی سره لیدنه وکړه او د ملي والی حکومت څخه غوښتنه کړې چې د جنرال دوستم قضیه دې ژر تر ژره یو طرفه کړي. د
د ولسی جرګې غړی ظاهر قدیر وای او یا سلنه توره بوړه لا هم د داش په واکیده. ظاهر قدیر د ولسی جرګې عمومي ناست ته د وینا پر مهال ویل چې داش په ننګرهار کې په تکتیکی توګه پرمختګ کړی او تازه ډی ډی سی منیولې خو حکومت پر وړاندې غږ نه اوچتوي. قدیر وای چې دا مهال په ننګرهار کې تر 15,000 ملکی کسان بې کوره شوي او که حکومت غوښتنو ته ځواب ونه وایي او د داش د ځپلو لپاره اقدام ونه کړي د کابل جلال آباد لویه لاره به د ترافیک پر مخ وتړي. لدایش جنګلۍ څخه د ننګرهار ولایت د تورې بوړې د تصفیې په تړاو د امنیتي ادارو تر څرګندونو وروسته د ملي شورا یو شمېر غړي وایي چې په ننګرهار کې د داعش حضور په پخوانۍ بڼه دی. په ولسي جرګه کې د ننګرهار استازي وایي چې داعش جنګیالۍ په تکتیکي ډول د ننګرهار ډېرې سیمې نیولې خو حکومت او اړوند مسؤلان په تړاو غږ نه پورته کوي. ظاهر قدیر وایي چې همدا اوس د تورې بوړې او یا سلنه سیمه د داعش په کنټرول کې ده او د ننګرهار د نورو سیمو د نیولو لپاره یې هم هڅې پیل کړې. یو نقطه پیشروی نه ده کړې، تاسو یو نقطه قضاوت کوي. وزیر دفاع، قومندان د قولي اردو، والی، رئیس د امنیت ملي ویلي چې موږ توره بوړه تصفیه کړې ده. یو لیست هم والله که مخکې تللي، توره بوړه اوس هم د داعش سره ده 80%. نو وخت چې مطبوعاتو ته دومره دروغ ویل کېږي، وزیر دفاع یې وایي، والی وایي، خو ولس راشي د دې معنا څه ده؟ د ولسی جرګې دغه استازی وایي چې په ننګرهار کې د داعش له ویرې له 10,000 to 15,000 کسان له خپلو کورونو بې ځایه شوي دي. نوموړی خبرداری ورکوي که حکومت په ننګرهار کې د داعش د ځپلو لپاره اقدامات ونه کړي او د خلکو غږ وانه وري، په مدني حرکتونو به لاس پورې کړي او د کابل جلال آباد لویه لار به د ترافیکو پر مخ وتړي. او که چیرته زمون خبرې ته غوږ نه نیول کېږي، نو انشاءالله چې زر تر زره به د قانوني اساسي په چوکاټ کې موږ ډېر لوی لاریونونه او مدني حرکتونه پای کړو، شروع کړو او د کابل د جلال آباد لاره به تړو تر څو پورې چې داعش نه غونډ کړی موږ به په خپلې خبرې باندې ولاړ یو. بل پلو د ولسی جرګې د دوشنبې ورځې په عمومي غونډه کې د حکومت له لورې د ګرین زون یا شنې ساحې پر پراخولو نیوکې وشوې او یو شمېر وکیلانو ویل چې حکومت د خلکو امنیت ساتلو پر ځای د ځان امنیت د ټینګښت په فکر کې دی. بسته شدن چند تا جاده در چهار اطراف هر ریاست جمهوری و به خصوص سفارتخانه ها و تنگ شدن حلقه امنیتی شهر کابل، این جود همه پلان بسیار کلان و امیدوار کننده بوده که ما با او امیدوار بودیم که امنیت تامین میشه. تامین امنیت در وقایع عملیات های عراض افغانی میشه. تامین امنیت در تجهید و تسلیح امکانات تکنیکی نیروهای استخباراتی میشه. آمدن چیزی که موانع در اطراف دفاتر دولتی، مؤسسات شخصی و اطراف خانه های بعضی از شخصیت ها و مردم، حتی مردم عادی، بعضی از تاجرا بودن، اینا رو برداشتن که ما کابل رو ظاهرا میخوایم ترافیکش رو سهل بکنیم، موانع رو برداریم. اما آمدن در حد یک مشکل کلان برای مردم افغانستان و مردم شهروندان کابل خلق کردن و اویی که آمدن یک منطقه به نام گرینزون تعریف کردن که گویا قرار است یک انتحاره دیگه تا 5-6 ماه آینده شوه ما یک چیز به نام گرینزون درست میکنیم. جناب رئیس صاحبی به این معنی است که ریاست جمهوری خود را و سفارتخانه ها را و دستگاه های تابعه را بردن محفوظ کردن. طرحی که برای امنیت کابل روی دست گرفته شده باید این طرح جامع و کامل برای همه مردم شهرنشین کابل باشه که پاسخگو به همه خواستای مردم باشه. په ننګرهار کې د داعش جنګیالۍ د بیا راپورته کېدو په تړاو څرګندونې داسې مهال دي چې په دې ولایت کې د امریکا له لورې مور بم په نوم تر ټولو ستر بم استعمال شو خو هلته د داعش د له منځه وړو په برخه کې اغیزناک نه دی تمام شوی. ملګری ملتونه وایي د 2018 کال په لومړیو شپږو میاشتو کې ملکي تلفات لوړ شوي دي. د ملکی تلفات په اړه د یونما په خبر شوی راپور کې راغلی چې په دې موده کې 1,602 تنه وژل شوی چې د تیر کال د همدې مودې په پرتله 2% زیاتوالی ښیي خو د ټپیانو په شمیر کې بیا 1% کموالی راغلی دی. بلخوا یونما د افغان او بهرنیو ځواکونو لخوا د هوایي بریدونو له امله د ملکي مرګ ژوبلې پر زیاتوالی اندېښنه ښیي او وایي چې په دې موده کې د بهرنیو ځواکونو په بمباریو کې 95 تنه ملکیان وژل شوي او 130 نور ټپیان.
با کابل کې د ملګرو ملتونو سیاسي دفتر یا یونما د 2018 کال په لومړیو شپږو میاشتو کې د رامنځته شوي ملکي مرګ ژوبلې په اړه خپل راپور خپور کړ. ملګرو ملتونه وایي چې په افغان جګړه کې د وژل شوو او ټپیانو شمیر د تیر کال د همدې مودې په څیر لوړ پاتې شوی او د وضعیت خرابوالي د دې هیواد د خلکو په ځانګړي ډول د ښځو او ماشومانو په ژوند خورا ناوړه اغېز ښیندلی دی. د یونما په راپور کې راغلي چې د 2018 کال د جنورۍ له لومړۍ نیټې بیا د جون تر پایه 1622 ملکیان وژل شوي او 3501 نور ټپیان دي. په افغانستان کې د دې بدرنګې جګړې بشري بچي د ژوند له لاسه ورکول، ویجاړي او پراخ زغم پکې راځي ډېر لوړه ده. له تبعیض پرته په نامناسبه او غیر قانوني توګه د فشاري تبعیا شویو چاودونکو توکو د کارولو دوام په ځانګړي ډول ویرونکې ده او باید ژر تر ژره ودرول شي. په راپور کې ښخ شوي ماینونه، چاودیدونکي توکي، ځانمرګي او ډله ایز بریدونه، مخامخ جګړې، بې هدفه د درنو وسلو کارول، له ملکي سیمو د جګړې په توګه کار اخیستل او ځینې نور هغه عوامل بلل شوي چې ملکي مرګ ژوبله زیاته کړې ده. خو په دې راپور کې بیا د افغان او بهرنیو ځواکونو د هوایي بریدونو له امله په ملکي مرګ ژوبله کې 43% زیاتوالی د اندېښنې وړ بلل شوی او زیاتوي چې په دې موده کې د هوایي بریدونو له امله 95 ملکیان وژل شوي او 118 نور ټپیان دي. د بشري حقونو لپاره د ملګرو ملتونو عالي کمیشن نر بیا وای هر افغان کورنۍ لروانی غمیزه کړیږي، په ویره او ډار کې ژوند کوي. وکاله چې د افغانستان روانه ملي غمیزه ول پامه ونه غورځول شي. د دغه راپور شمیرې چې زړه بوګنوون کې دي نشي کولای په بشپړ ډول د افغانستان د خلکو بشري زور انزور کړي. د دغو ملکي تلفاتو هر شمیره د یوې ماتې کورنۍ د نه تصور وړ درد او زغم او په ځانګړي ډول د خلکو د بشري حقونو له پښو لاندې کول منعکسوي. ملګرو ملتونو د ښځو او ماشومانو د مرګ ژوبلې په زیاتوالي جدي اندېښنه ښودلې او د ټولو اړخونو یې غوښتنه کړې چې ملکي تلفاتو او په ځانګړې توګه د ښځو او ماشومانو ژوند ته پاملرنه وکړي. د ملکي تلفاتو په اړه د یونما په شپږ میاشتني راپور کې د 68% مرګ ژوبلې پړه پر حکومت ضد وسلوالو ډلو اچول شوې ده او پاتې نوره هم حکومت پلوه ځواکونو او د معلومو لورو ته منسوبه شوې ده. لا گاونډي هیوادونو سره د اوبو پر سر د اختلافاتو د حل لپاره باید سره کرخې وستل شي. د اوبو او برېښنا وزیر چې ولسی جرګې ته د اوبو د مدیریت په اړه د ترتیب شوی پلان په اړه معلومات ورکول ټینګار کوي. ایران د هلمند او هریرود سیندونو لپاره لسګونه بندونه جوړ کړي دي. علي احمد عثماني د ولسی جرګې لغړو غواړي چې د هلمند له معاهدې او د افغانستان له داخلي اوبو څخه د ګټې اخیستنې لپاره له عملي ډیپلوماسۍ ملاتړ وکړي. افغانستان چې په وچه کې پروت هیواد دی، ګاونډي هیوادونه له کلونو راهیسې له امتیاز پرته له اوبو استفاده کوي. افغان حکومت په دې وروستیو کې د اوبو د مدیریت پالیسۍ تر لاس لاندې نیولې او د دوشنبې په ورځ د اوبو او برېښنا وزیر د حکومت د دې پلان په اړه ولسي جرګې ته معلومات ورکړل. د اوبو جغرافیایي څرنګوالی، د امنیتي تدارکاتي بودیجوي موضوعاتو حل او یوه واحده عملي ډیپلوماسي د داخلي اوبو د مدیریت برخه جوړوي. د اوبو او برېښنا وزیر ټینګار کوي چې ایران د هریرود او هلمند پر شریکو اوبو د لسګونو بندونو له جوړولو سره افغانستان ته د اوبو د تګ مخه نیولې او دغه هیواد تل له شریکو اوبو استفاده کړې. در حوزه قراقوم همی حوزه هریرود فعلی است که ما شما با او آشنایی کامل داریم. در این حوزه در قسمت ما بالا دست هستیم، در قسمت جمهوری اسلامی ایران بالا دست است. در حوزه که ما بالا دست هستیم تنها ما بند سلمار اعمار کردیم و دو بند دیگه هم تحت کار قرار داره، اما دوستا ما ده ها بند در روی حوزه اعمار کردن، در روی حوزه مشترک. اما اکنون هیچ آب از این حوزه مشترک داخل هریرود سرازیر نمیشه. نوموړی له وکیلانو غواړي چې د ملي ګټو په هدف د اوبو مدیریت په برخه کې د حکومت له پالیسیو او په ځانګړي توګه د هلمند اوبو په اړه له شوې معاهدې ملاتړ وکړي. د اوبو او برېښنا وزیر وړاندیز کوي چې د اوبو پر سر له ایران سره د راپورته شوو اختلافاتو د حل په هدف د یوې سري کرښې ټاکلو ته اړتیا ده. به خاطر حل مسایل آبهای مرزی حداقل به خاطر هیچ چیز نه، مذاکرات مرزی ما یک توافق جمعی در داخل کشور انجام بدیم. هر مشکلاتی که ما داریم هر جناب با هر جنای یک نشست داشته باشیم، خطوط و امو خطوط قرمز و مشخصات را تعیین کنیم، با اون مشخصات به سمت آبهای مرزی و مدیریت آب در افغانستان بریم. و مسئله نهایی هم اینه که باید از برنامه
مدیریت منابع به افغانستان حمایت جدی که څه هم د ولسی جرګې رئیس د هلمند له معاهده او د اوبو د مهار په برخه کې د حکومت له پالیسیو ملاتړ کوي خو یو شمېر وکیلان وایي حکومت د اوبو د مهار په برخه کې له تبلیغاتو پرته هیڅ عملی برنامه نه لري او همدا لامل شوی چې ګاونډي هیوادونه غبرګون وښیي. خواستای وظیفه انرژي آب حمایت میکنیم کې یک مورد مایده هلمند بود از او جدا حمایت صورت میگیره و به می ترتیب از دیپلماسی علمی برای مدیریت آب حمایت صورت میگیره و از دیپلماسی افزاری که هر کشوری که خواسته باشه و از منابع آب افغانستان دستبرد بکنه قطعا حمایت صورت نمیگیره و حکومت و به خصوص وزارت انرژی آب مطمئن باشه از موضوع روشن ولسی جرگه حساساتون را پراولی عملی اقدام نشته خوب سیمه که انسان تا جنجال نه جوړ کړی عملی کار نشته ده خوب سیمه که هر سړی وځي د سفر تر نه محمد سفر نه گرفتین وی تر شو ده وتر شو زه دا هم راشه کینای سم صحیح هم هنګي وکي بل پدې کې نه ایران موږ سره ظلم کول شي نه موږ د ایران سره ظلم کو نه پاکستان موږ سره ظلم کول شي نه موږ د ایران سره ظلم کول هغه سیمه ایز قوانین موجود دي زه موږ مهمه خبره ده چې دغه سیمه ایز قوانینو کې موږ موجود اوسو په دې ورسته کې د هریرود پر سیند سلما او د هلمند پر سیند کجکی برېښنا بند جوړول لامل د ایران ولسمشر غبرګون خودلای خو ولسمشر اشرف غنی ویلي چې 13 میلیارد متر مکعب او بچي گاونډي هیوادونو ته بهيږي مهار بیکړي. د محمد محقق ساتونکو په کابل کې وناوي وژلې او څلور تنه نورې ټپيان کړې دي. د کابل امنیه قمندانی وایي چې دغه پیښه د یک شنبې پر از هغه مهال رامنځته شوې چې د واده یو کاروان د محقق له کور څخه د تیرېدو پر مهال ډزې کړې دي. چارواکي وایي د اجرایه رئیس د دویم مرستیال ساتونکو په ډزو کې په تیروتنې سره یوه ناوې وژل شوې او څلور نور کسان یې ټپي شوي دي. پولیس وایي چې د دې پیښې په تړاو د محقق دوه ساتونکي او په سیمه کې دوه نور امنیتي مسؤولین نیول شوي او څېړنې ترې روانې دي. د وی تر سره شوی چړنې لمخې تیر جون میاشت د روان کال تر ټولو خنړی میاشت بلل شوی. د ملکی وګړو د خوندیتوب او عدالت غوښتنې ګروپ غړي وای د دوی موندنې خي چې د روان میلادي کال په جون میاشت کې د روژې پر مهال په ترهګریزو پیښو کې د ملکی وګړو تلفات به ساري دي. د دغه ګروپ غړي وای چې په دې میاشت کې کابل، ننګرهار او هلمند هغه ولایتونه دي چې تر ټولو زیاته ملکی مرګ ژوبله پکې رامنځته شوې. د ملکی وګړو د خوندیتوب او عدالت غوښتنې ګروپ د جګړې له ښکېلو خواو غواړي چې د جګړې پر مهال دی د ملکی وګړو د خوندیتوب په هدف خپل مکلفیتونه په پام کې ونیسي. د ترسره شوې څېړنو له مخې روان کال د جګړې له زیاتېدو سره په موازي توګه د ملکی وګړو د مرګ ژوبلې کچه هم زیاته شوې. د ملکی وګړو د خوندیتوب او عدالت غوښتنې ګروپ چې له شپاړسو نهادونو جوړ شوی په دې اړه تازه څېړنې ترسره کړې. د دغه ګروپ غړیو د دوشنبې پر ورځ د خپلو څېړنو په اړه د راپور خپرولو پر مهال وویل چې د 2018 میلادي کال جون میاشت چې د روژې مبارکې میاشت هم د همدې میاشتې په جریان کې وه د ملکي مرګ ژوبلې له اړخه خونړۍ بلل شوې. د دغه ګروپ غړي وایي چې یا تلفات د وسلوالو مخالفانو له لورې په ګرمیشتو سیمو کې د موټر بم چاودنو، ځانمرګو بریدونو او هدفي وژنو په ترڅ کې رامنځته شوي چې د تیرو 15 کلونو په پرتله یې د روژې میاشتې پر مهال ملکي تلفات بېساري دي. د دغه ګروپ شمیرې په ګوته کوي چې د می د یو دیرشمې څخه بیا د جون تر پایه پورې په ټول افغانستان کې 249 کسان شهیدان او 204 نوي کسان ټپیان شوي دي. د ملکی وګړو د خوندیتوب او عدالت غوښتنې ګروپ د راغونډو شوو شمیرو له مخې په تیرو 15 کلونو کې دا لومړۍ میاشت ده چې د دولت وسلوال مخالفینو د دولت د وسلوال مخالفینو له لورې پکې زیاته مرګ ژوبله اړول شوې. د دغه څېړنو په اساس چې شپږو زنونو کې ترسره شوي کابل د ملکي تلفاتو له مخې لومړنی ولایت دی. ننګرهار دویم او هلمند دریم هغه ولایتونه دي چې پکې د بیلابیلو ترهګریزو پیښو پر مهال پکې تر زرو زیات ملکي کسان مړه او ټپیان شوي دي. د ملکي وګړو د خوندیتوب او عدالت غوښتنې ګروپ له حکومت غواړي چې امنیتي ادارو ته جګړیزه پالیسي او د ملکي وګړو د خوندیتوب پلان جوړ او پلی کړي.
جنگ په پالیسۍ کې د جنگ په ستراتیژۍ کې تغییر راول تر اوسه پر لبد بخت از موږ دفاع وزارت د جنگ لپاره ملی یا د جنگ ستراتیژي نه لري چې دا یعنی بدبختانه ویل شپې او دغه سیمه ملک چې الته د جنگ ستراتیژي موجوده نه ان الته به څنګه د ملکی مرګ جوړ لشمیره راکمه شي یا همدارنګ د ملی امنیت شورا هغوی په 2014 کال کې د ملی پالیسۍ د ملکی مرګ جوړ لپاره ملی پالیسۍ جوړ کړی شي روس پورې نه د عملی شوی دغه بنسټ د ملکی وګړو د خوندیتوب په هدف له وسلوالو مخالفانو هم غواړي چې په خپل جګړیزه پالیسۍ کې د ملکی وګړي تعریف کړي او له یادو تلفاتو د مخنیوي په هدف د په عامه تاسیساتو لکه ښوونځي روغتونونه جومات او مدرسو د له بریدونو لاس واخلي هر عواملی کې یا هر مسایلی کې سبب افزایش تلفات ملکی میشه و یا سبب تلفات ملکی میشه قابل توجیه و قابل قبول نیست به هیچ صورت در هیچ شرایطی جنگ قوانین داره و تمام گروه های درگیر در جنگ مکلف به رعایت کردن به او قوانین است اما در افغانستان متاسفانه ما با یک جنگ نامتعارف روبرو هستیم د ملکی تلفاتو د زیاتی دو پړه د غراپور داسې محل خبریږي چې په دې اړه جرینې وکی د بهرنۍ ځواکونو پر شپنیو او هوایی عملیاتو زیات شوی چې ګواکې ډیر کله په هوایی بریدونو کې د وسلوالو پر ځای ملکی خلک پنخه کیږي مدنی فلان د حکومت لوري د لارنینو لپاره نوی طرحه له اساسي قانون سره په ټکر کې بولی مدنی فلان وایي چې د حکومت لخوا د جوړ شوې طرحې له مخې خلک نشي کولای چې د حکومت له اجازې پرته لارین یا تحسن وکړي مدنی فلان د حکومت لخوا په جوړ شوې طرحه له سره د کتنې غوښتنه کوي او وایي چې باید پکې د مدني ټولنې نظر هم وپوښتل شي مدنی ټولنې د افغان حکومت له لوري د لاریون کوونکو او تحسین کوونکو لپاره د نوې طرحې جوړېدل له اساسي قانون سره د ټکر ترڅنګ په هیواد کې د ډیموکراسۍ محدودولو په معنا بولي دوی وایي چې د نوې قانون له مخې خلک اړ دي چې د لاریونونو یا مدني حرکتونو د ترسره کولو په موخه له حکومت څخه اجازه واخلي او د حکومت له اجازې پرته خلک نشي کولای چې لاریون او یا تحسن وکړي مدني فعالان د حکومت دغه پریکړه د افغانستان د اساسي قانون خلاف بولي او وایي چې د افغان حکومت یاد پریکړه د هغو ژمنو خلاف ده چې افغان حکومت د ډیموکراسۍ په برخه کې له نړیوالو سره کړی ده این دو قانون با روی کرد کاملا استبدادی و سرکوبگرانه در تعارض سری با قانون اساسی افغانستان روند رو به توسعه دموکراسی افغانستان و اسناد بین المللی که افغانستان به آن پیوسته است تدوین یافته به طرح قانونی که در نظر گرفته شده متاسفانه اصلاحات بسیار مبهم وجود داره که میتونه تعبیراتی که از این قانون صورت بگیره کاملا به نفع حکومت باشه و شهروند محور نباشد در حالی که قانون اعتراضات و اعتصابات میتونه بسیار بروی کرد شهروندی تنظیم شود د مدني ټولنې غړي وایي چې د افغانستان په اساسي قانون کې په ښکاره ویل شوی دی چې د قانون په رڼا کې هر افغان وګړی حق لري چې خپل مدني حرکتونه یا تعصن ترسره کړي خو حکومت اوس غواړي چې د نوې طرحې په جوړولو سره دغه لړۍ کمرنګې کړي مدني فعالان په دې طرحه کې د سره کتنې غوښتنه کوي او وایي د مختلفو اړخونو نظرونه باید پکې وپوښتل شي قانون یک بار دیگه تجدید نظر شود و با احزاب سیاسی افغانستان و با جامعه مدنی افغانستان در مشوره گذاشته شود و نظریات اساسی و جدی که مردم نگرانش هستند به خصوص آزادی بیان آزادی تجمعات و استفاده از حقوق شهروندی یعنی حق سیاسی حق اجتماعی حق مدنی و حق اقتصادی و حق فرهنگی خود بتونن این طرح تجدید نظر بکنن و مطابق بسازن با روحیه قانون اساسی افغانستان به اساسی قانون له حکمونو څخه ساتنه او د هغه نړیوال اسناد په پام کې نیول چې د خرمونو د حقوقو په ځانګړي ډول د عمومي یا مجازي اعتراضونو غونډو او لارنیو تضمینول په لار کې د سیاسي او مدني حقوقو څخه ملاتړ کوي مدنی فعالان داسې مهال د لاریون کوونکو لپاره نوې طرحه له اساسي قانون سره په ټکر کې بولي چې له دې وړاندې د ولسي جرګې یو شمېر غړو هم ویلي وو چې د لاریونونو په قانون کې هر ډول لاسوهنه او محدودول د قانون خلاف او د نه منلو وړ دي
افغان ځواکونه وای د هلمند له ناوې ولسوالۍ وروسته اوس د نادلې او مرجې د تصفیې لپاره عملیات پیل کړي دي. په ناوه کې پوځي مسؤلان وایي چې د دغه ولسوالۍ د مرکز په ګډون ډېرې سیمې تصفیه کړي او پاتې سیمو لپاره یې عملیات روان دي. چارواکي وایي په ناوه کې تازه دمې ځواکونه ځای پر ځای شوي او پاتې ځواکونو د نادلې او مرجې پر لور عملیات جاري ساتلي دي. د دوی په وینا یاد عملیات چې د هوا له لارې بهرني ځواکونه ملاتړ کوي د ټولو سیمو تر تصفیې به دوام وکړي. هلمند ولایت همدا اوس مونږ د ناوې ولسوالۍ په مرکز کې قرار لرو. ټول مناطق او مساحې د دښمن د وجود نه پاکې شولې او تاسې چې نبوس ګورئ دا د ولسوالۍ مرکز ده او امنیت دلته تامین ده. خلک په ډلو ډلو راځي د خلکو ولسونو پشتیوانی د امنیتي قوتونو څخه. بهرنۍ خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. له موږ سره اوسئ. بیا هم خرغ لاست. د سویلی کوریا چارواکو شمالی کوریا سره د جګړې د مخنیوي لپاره د پوځي خبرو وړاندیز وکړ. دوی دا وړاندیز پر داسې مهال کوي چې د پیونګ یانګ لخوا د توغندیو د پر لپسې ازموینو له کبله د دواړو کوریاګانو ترمنځ اړیکې خورا خراب دي. سیمه کې د شمالي کوریا تر ټولو نږدې ملګري چین هم د دغه وړاندیز هرکلی کړی دی. سویلي کوریا پیونګ یانګ ته د پوځي مذاکراتو دا وړاندیز پر داسې مهال کوي چې د اروپایي ټولنې د غړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران بروکسل کې دا کوریا ټاپو وزمه د کڑکچ پتړاو پر خبرو بوختي. سویلی کوریا شمالی کوریا سره د پوځي خبرو وړاندیز وکړ. د سویلی کوریا د دفاع مرستیال وزیر سوچو سو کویلی دوی شمالی کوریا ته د جولای پر 28مه د پارونکو اقداماتو د مخنیوي لپاره چې د کڑکچ د ډیری دول عمل ګرځي ته پوځي خبرو وړاندیز کړي. د شمالي کوریا مغوښتي چې لویدیځه سیمه کې اوس مهال د پرې شوو پوځي تماسونو د بیرته ټینګېدو لپاره زموږ غوښتنه ومني. موږ له شمالي کوریا د مثبت ځواب تیله لرو. د دواړو خواوو ترمنځ وروستي پوځي مذاکرات نږدې دوه کاله وړاندې د 2015 کال په وروستیو کې ترسره شوي وو. په ورته وخت کې سیمه کې د پینګیانګ تر ټولو نږدې ملګري چین هم د دغه وړاندیز هرکلی کړی او هیله یې ښودلې چې دواړه هیوادونه به پر مثبت لوري پر مخ ولاړ شي. بیجنګ له نړیوالې ټولنې هم په دې برخه کې د اغیزمن رول د لوبولو غوښتنه کوي. هیله من یم چې شمالي کوریا او سویلي کوریا به د مذاکراتو د بیرته پیلیدو مثبت لور ته د تګ او له اوسني تړلي وضعیت څخه د وتلو لپاره ګډې هڅې وکړي. موږ دغه راز هیله من یو چې د نړیوالې ټولنې غړي به هم وضعیت درک کړي او کوریا ټاپو وزمه کې به د کړکېچ په حل کې رغنده رول ولوبوي. دا په داس حال کې د جدا روپۍ ټولنې د غوډې هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران هم په بروکسل کې د کوریا ټاپو وزمې د کړکېچ په تړاو پر خبرو بوختي. د بریتانیا د بهرنیو چارو وزیر تر دغه خبرو وړاندې رسنوي ته وویل چې د لانجې د حل لپاره باید پر پینګیانګ او د دغه واد پر ملګري چین فشارونه واچول شي. We remain absolutely determined to موږ د پښپړه توګه ژمنیو چې شمالي کوریا د مسؤلیت هیڅ کولو ته اړ باسو او د دې لپاره د پیونګیانګ پر رژیم فشار واچوو. موږ په دې لار کې پر چین هم د فشار ډېرېدل اغېزمنه لار ګڼو. په دې برخه کې څه پرمختګ هم شوی خو نور کار ته هم اړتیا ده. په تېرو څو میاشتو کې د توغندیو د پرله پسې ازموینو له کبله نړیوالې ټولنې سره د شمالي کوریا اړیکې خورا خرابې شوې دي. د امریکا متحده ایالاتونو او ملګری له چین څخه غواړي چې پر دغه باد فشار واچوي او د توغندیو له نورو ازموینو یې راوګرځوي. بیجنګ د امریکا لخوا تایوان سره د هر ډول مستقیم او پوځي تماسونو مخالفت وکړ. د چین د بهرنیو چارو وزارت وین ویلي دا ډول اړیکې د واحد چین پالیسۍ سره ټکر کې دي او له متحده ایالاتونو سره د دوی اړیکې زیانمنولی شي. د چین حکومت په دې تړاو خپل دریځ تر هغې وروسته اعلان کړ چې د امریکا کانګرس د راتلونکي کال لپاره د دفاعي لایحې په یوه برخه له دفاع وزارت غوښتي چې د امریکا او تایوان ترمنځ د جنګي بیړیو د تګ راتګ د امکان د ارزونې په تړاو رپورټ وړاندې کړي. د امریکا ولسي جرګې دغه لایحه د جون پر 14مه تصویب کړې او اوس د تایید لپاره سنا ته لیږل شوې ده. د پاکستان ستره محکمه د دغه هیواد پر صدر اعظم نواز شریف د مالی فساد د لګول شو تورونو په ارزونه بوخته ده.
نواز شریف او د کورنۍ غړي تورند چې له هواده بهر خپل شتمنۍ پټي ساتلې او د غوي ټکس نه دی ورکړی. په دې تړاو د چړن لپاره ځانګړې کمیټې تیرونی پر نواز شریف لګیدلې تورونه تایید کړل او خپلې موندنې سترې محکمې ته وسپارلې. پاکستان کې دا سیاسي کړکیچ پر داسې مهال اوج ته رسېدلی چې دغه هیواد پوځ تېره ورځ خیبر ایجنسۍ کې د داعش پر خلاف د پراخو عملیاتو د پیلېدو خبر ورکړ. تر دغه خبر یوه ورځ وروسته نن د پېښور حیات آباد سیمه کې د پوځ پر یو موټر ځانمرګ برید شوی چې د یو افسر په ګډون دوه کسان پکې وژل شوي او څلور نور ټپیان دي. د برید مسؤلیت پاکستاني طالبانو پر غاړه اخیستی. ګران لیدونکو د دې سات خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مومننه تاسو ته خوښ